سلامونه اونې کې هلي د نېشنالیزم د پیج ملګرو او د پښتنو د ملي پاڼې دوستانو الله دې وکړي چې تاسو روغ جوړ اوسئ او ښې شپې ورځې ولرئ. زما ګرانو ملګرو، یو ځل بیا تاسو سره لنډې څو مهمې خبرې کول غواړم. دوستانو، زما ګرانو ملګرو، څه دوستان ملګري چې دي، د سوات ملګري به وي، د پېښور ملګري به وي، د جنوبي پښتونخوا دوستان به وي، د نه منل شوې کرښې دواړه طرف ته پښتانه به وي، پر روان 28 یا په 29 تاریخ باندې به موږ د اروپا د پارلمان په مخ کې وړه غوندې مظاهره مو لرو ملګرو، او ورسره په څنګ کې به دوستانو دا پښتانه راټولیږي. او زما تاسو سره دغه لنډې خبرې د همدې دپاره دي. دغه پښتانه افغانان چې دي، دوی غواړي لکه نن چې د بلوچستان بلوچان ازادي غواړي، او د ازادۍ دپاره مبارزه کوي، د ازادۍ دپاره ګام اخلي، او دوی نه غواړي چې د پنجاب او د پاکستان سره یو ځای پاتې شي. نو همداسې پښتانه هم راټولیږي، او د پښتون د پښتونستان د ازادۍ په نوم باندې تحریک لبنوم ږدي، او یا به د پښتونستان د خپلواکۍ تحریک نوم به ږدي. زه په دې لا تر اوسه پورې دا نظر نشم ورکولی چې کوم نوم به ږدي، خو یو نوم ږدي ملګرو، او د ازادۍ او تحریک جوړیږي. او دغه ازادي چې دا پښتانه د پنجاب سره یو ځای نه اوسیږي ملګرو، د پاکستان سره یو ځای نه اوسیږي ملګرو، او دوی ازادي غواړي خپلو بچو دپاره، د خپلو کړوسو دپاره، د راتلونکي دپاره د ازادۍ مبارزه کوي، او د ازادۍ د مبارزې لپاره به په 28 باندې او په 29 باندې به دوه ورځې غونډه ده. او په دغې دوه ورځنۍ غونډه کې به تاسو ته موږ ټول معلومات انشاءالله د دغې پیج د لارې مخکې کېږدو، او تاسو به خبر کړو. نو تاسو به خبره اوسئ چې یو ډېر ژوندی تحریک، او ډېر یو منظم د ازادۍ تحریک به وي که خیري، او دغه تحریک به چې دا به رنګ راوړي، او بلوچانو غوندې به پښتانه هم د خپلې ازادۍ او د خپلې خپلواکۍ دپاره مبارزه کوي، او ملا به تړي. ملګرو، دغه خلک چې دي او چې دا کم راټولیږي، دوی به د نړیوالو ټولنې نه، یعنې د امریکې د متحده ایالاتو نه، د اروپا د پارلمان نه، همداسې د ملګرو ملتونو نه، او همداسې د نورې دنیاوالو نه به مرستې غواړي، کومکونه به غواړي، او یو ډېره قوي مبارزه به انشاءالله چې شروع کیږي. تاسو سره ما همدومره وي خبرې، او همدغه نظر مې و که هر هغه څوک غواړي چې د پښتونستان د ازادۍ په تحریک کې، یا د پښتنو د ازادۍ د یو ښکلي راتلونکي مستقبل په تحریک کې برخه واخلي، نو ملګرو ما سره رابطه کولی شئ. 00022 او بیا 493 بیا 3 اتیا او بیا 6000، دا زما ټیلیفون نمبر دی. کولی شئ چې رابطه وکئ، او په هر هیواد کې چې یئ دغه تحریک چې دی، دا به صرف د پښتنو د ازادۍ تحریکی، یعنی پښتانه وای د پنجاب سره نه وسیګو، پاکستان نه منو، او موږ به خپل خپلواکي او خپل د راتلونکي د پاره، د خپل بچو د ازادۍ د پاره به موږ کار کوو، مبارزه وکړو. نو ملګرو، په دې کې د سوات، د پېښور، د جنوبي پښتونخوا، او د بازي نورو سیمو خلک دي دلته اوسیږي. نو ملګرو، کوشش زیات دا وکړئ چې د خیر ان شاء الله تعالی پر راتلونکي کې به موږ او تاسو یو بل سره رابطه کوو، یو بل سره به تماس ساتو، یو بل سره به خبرې کوو، خپل نظریات به تبادله کوو. نو په 28 د راتلونکي دغه را روان 28 او 29 باندې به د ازادۍ تحریک جوړیږي، او دغه تحریک چې دی، دا به خپل غږ پورته کوي د اروپا د پارلمان په مخ کې، او د ملګرو ملتونو دفتر ته به ځي، بین المللي نور لوی لوی ادارو ته به ځي، او د پښتنو د حق او د حقوقو پښتنه ویګنه به کوي. نو تاسې نه ډېره مننه غواړم. دغه د خانګول ډله دې نه خفه کیږي، ځکه ازادي او خپلواکي اخیستل د پښتنو حق دی، او دا به پښتانه ترلاسه کوي انشاءالله. الله مو عزتمن لره، ښې شپې ورځې ولرئ. د ډیورند ناول او چټلې کرښې دورانېدو په هیله دا لنډ غوندې معلومات او تاسو ته مې درکړه ملګرو. الله دې وکړي چې ملا کلکه وتړئ د پښتون قام د اتحاد او د اتفاق دپاره، او د پنجاب او د پاکستان ملا ماته کوي ملګرو، او پاکستان او پنجاب چې دا کوم ظلم کوي چې پښتانه وژني، د پښتنو قتل عام شروع کړي، د پښتنو د تباهۍ لپاره کار کوي، دا به موږ د دنیا نړۍ نړۍ ته به دا غږ رسو، کور کور ته به رسو، تر څو پښتانه په امن کې ژوند وکړي، خپلواک وي، آزاد وي، خود مختار وي.
ډیره مننه ملګرو، خیش په ورځ ولرئ، علامه عزتمن لره، السلام علیکم.